Unit number 6. Sabak number Shpagam. Picture number 1. Taswir number Awal. A taxi. Yo taxi gaade. Taswir number Dwayam. A taxi driver. Yo taxi wala driver. Ya yo taxi chalaunke. Picture number 3. What's your name? Stasinum sede. Agawar tasawi John Phillips. چې زما نوم جان فیلپس دی. Picture number 4. تصویر نمبر 4. What do you do? تاسې څه کار کوئ؟ کله چې تاسو د یو چا نه پوښتنه کوئ چې تاسو څه کار کوئ نو بیا به تاسو دا جمله استعمالوئ. What do you do? تاسې څه کار کوئ؟ نو هغه ته څه وایي؟ I'm a taxi driver. زه یو ټیکسي ډرایور یم. تصویر نمبر 5. تاسو ګورئ چې په دې کې یو فارم دی، یو فورمه ده چې په هغې کې غټ غټ لیکلی شوي دي اپلیکیشن فارم. صحیح ده؟ او ورسره یې لیکلي دي نیم کې جان فیلپس دی او اکوپیشن دی، اکوپیشن کې لیکلي ټیکسي ډرایور. داسې ډېر فارمز به تاسو کتلي وي، اپلیکیشنز به تاسو کتلي وي، درخواستونه چې په هغه کې اکوپیشن ورکړي. نو بل وخت دپاره دا تاسو ځان سره یاد وساتئ که چېرته تاسو اکوپیشن یو لفظ داسې وګورئ نو د دې مطلب به وي کار روزګار. د ده کار روزګار چې کوم دی هغه ټیکسي چلول دي، نو ځکه پکې ده لیکلي ټیکسي ډرایور. صحیح ده؟ نو اکوپیشن کې به تاسو خپل کار روزګار لیکلی شئ. Picture number 6. My name's Carrie. زما نوم کیری دی. I'm a pharmacist. زه یو دواساز یم. څوک چې دوايانې جوړوي هغه ته فارماسیسټ وایي. Picture number 7. تصویر نمبر 1. My name's Phil. زما نوم فیل دی. I'm a mechanic. زه یو مصري یم. مصري ته په انګلیش کې څه وایي؟ mechanic. Picture number 8. تصویر نمبر 8. My name's Jerry. زما نوم جیری دی. I'm a nurse. زه یو نرس یم. نرس ته عام په پښتو کې هم موږ نرس وایو. هغه یو کس څوک چې د مریض خدمت کوي او د مریض ته دوايانې ورکوي وخت په وخت باندې په هسپتال کې، نو هغه ته موږ نرس وایو. Picture number 9. My name's Brad. زما نوم برید دی. I'm a businessman. زه یو سوداګر یم. Picture number 10. My name's Marge. زما نوم مارج دی. I'm a doctor. زه یو طبیبه یم یا زه یو ډاکټره یم. Picture number 11. My name's Vivian. زما نوم ویوین دی. I'm a receptionist. زه یوه استقبال کوونکې یم. ریسپشنسټ هغه کس ته وایي څوک چې د میلمنو استقبال کوي. تاسو په هوټلونو کې یا داسې نورو دفترونو کې به کتلي وي چې یو سړی یا یو زنانه ناسته وي یو ځانګړي ځای کې، خلکو ته ښه راغلاست وایي او خلکو ته د هغه دفتر او د هغه ځای په اړه باندې معلومات ورکوي، نو ده ته موږ ریسپشنسټ وایو. Picture number 12. My name's Jeff. زما نوم جیف دی. I'm a police officer. او زه یو پولیس افسر یم. Picture number 13. My name's Allison. زما نوم Allison دی. I'm a teacher. او زه یوه استاذه یم. Picture number 1. That's my neighbor. هغه زمونږ همسایه دی. neighbor وی همسایه ته. He's a tour guide. هغه یو سفر لارښودونکی دی. ټور سفر او ګایډ وی لارښودونکی، چې په سفر باندې ته چېرته لاړ شي په سیل باندې او یو ګایډ یو رهنما تاسو سره یو تاسو ته لاره ښیي، نو ده ته موږ ټور ګایډ وایو. Picture number 2. That's my friend. هغه زما ملګری دی. He's a sales assistant. هغه یو د پلور مرستیال دی. اسسټنټ مطلب مرستیال، د بل چا سره کومک کولو والا، د بل چا سره مرستې کولو والا. او سیلز خو به تاسو پیژنئ چې سیلز څه ته وایي. یو څه پلورولو ته موږ سیلز وایو. That's my sister. هغه زما خور ده. She's a sales assistant
2 هغه هم پلور مرستیاله ده. 2 مطلب هم. Picture number 3. Application form. Name Brad Williams. Occupation tour guide 2012 to 2014. مطلب ټور ګایډ هم پاتې شوی، د ټور ګایډ روزګار هم کړی دی د 2012 نه واخله 2014 پورې. او لاندې به لیکلي بزنس مین او سوداګر هم پاتې شوی دی د 2014 نه. Picture number 4. What do you do? تاسې څه کار کوئ؟ I'm a businessman. زه یو سوداګر یم. Picture number 5. What did you do? تاسې څه کار وکړو؟ I was a tour guide. زه یو لارښودونکی وم. Picture number 6. When were you a tour guide? تاسو کله لارښودونکی وئ؟ نو هغه ورته څه وایي؟ From 2012 to 2014. د 2012 نه 2014 پورې. Picture number 5. What do you do? تاسې څه کار کوئ؟ نو picture number 6 کې ورته هغه جواب ورکوي I'm sorry. زه بخښنه غواړم. Could you repeat that please? مهرباني وکړئ تاسو بیا دا ویلی شئ. repeat مطلب تکرار کول. یو ځلې بیا یو کار کولو ته موږ repeat وایو. Picture number 7. What do you do? تاسې څه کار کوئ؟ Picture number 8. Would you like something to drink? آیا تاسې غواړئ یا خوښوئ چې یو څه وڅښئ؟ Picture number 9 کې ورته هغه څه وایي I'm sorry. زه بخښنه غواړم. Could you repeat that please? مهرباني وکړئ آیا تاسې کولی شئ چې یو ځل بیا ووایئ؟ نو هغه ورته بیا څه وایي Would you like something to drink? آیا تاسې غواړئ چې یو څه وڅښئ؟ Picture number 11. How many tickets? څو ټکټونه؟ نو هلک ورته څه وایي I'm sorry. زه بخښنه غواړم. Could you repeat that please slowly? آیا تاسې کولی شئ مهرباني وکړئ چې یو ځلې بیا ووایئ په قلاره. slowly مطلب په قلاره. نو ښځه ورته بیا څه وایي په 14 پکچر کې How many tickets؟ مطلب چې څومره زیات ټکټونه. The Benson's family. Picture number 1. تصویر نمبر اول. And who's your friend? او څوک ستاسې ملګری دی؟ نو هغه ته څه وایي Her name's Jill. د هغې نوم جل دی. Picture number 2. Your father's name's Jim. Isn't it? ستاسې د پلار نوم جیم دی او که نه دی؟ که ستاسو یاد شي په ټیک کوېسچنز باندې موږ خبرې کړې وې چې ټیک کوېسچن څه ته وایي. نو دلته هم یو ټیک کوېسچن استعمال شوی Isn't it? Yes, it is. او دی. Picture number 3. He's a taxi driver. هغه یو ټیکسي ډرایور دی. Isn't he? او که نه دی؟ هغه ته څه وایي No, he isn't. نه هغه نه دی. Picture number 4. تصویر نمبر څلورم. He was a taxi driver. هغه یو ټیکسي ډرایور و. But now خو اوس he's a businessman. هغه یو سوداګر دی. Picture number 5. What does your father do? ستاسې پلار څه کار کوي؟ He's a businessman too. هغه هم یو سوداګر دی. Here is. Here is مطلب چې دلته دی. نو here is که چېرته موږ په شارټ فارم کې وایو نو بیا به داسې وایو Here's. Picture number 6. تصویر نمبر شپږم. Here's my sister Anne. دلته زما خور Anne ده. نو اووم پکچر کې بیا څه خبرې کوي دی Hi Anne, I'm Ben. السلام علیکم Anne. زه Ben یم. نو Anne ورته څه وایي Hello Ben. السلام علیکم Ben. Picture number 8.
How many sisters do you have, Tom? چې ته څومره زیات خویندې لرې Tom. How many څومره زیات sisters خوریانې او do you have ته لرې نو Tom ورته څه وایي I have one sister. زه یوه خور لرم یا زما یوه خور ده. Picture number 9 کې ورته بیا څه وایي I have one sister too. زه هم یوه خور لرم یا زما هم یوه خور ده. What's her name? Tom ورته وایي چې د هغې نوم څه دی نو بیا ورته هغه څه وایي بن ورته وایي جیل چې د هغې نوم جیل دی. Picture number 10. تصویر نمبر 10. This is my sister Jill. نو بیا خپل خور هغې ته انټروډیوس کوي معرفي کوي ورته چې دا زما خور جیل ده. او پکچر نمبر 11 کې بیا دوی څه وایي ټام ورته څه وایي So no Jill's your sister بن جیل ستاسې خور ده بن او بیا ان ورته څه وایي and Ben's your brother Jill او بن ستاسو ورور دی جیل نو هغه بیا څه وایي دواړه ورته وایي yes او that's right دا صحیح ده. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو د سره لایک کړئ کمنټ وکړئ او د نورو سره ضرور شیر کړئ. که چېرته تاسو زموږ په چینل ډیر معلم باندې نوي یې او چینل مو څه پورې سبسکرایب کړی نه وي نو چینل ډیر معلم د سره سبسکرایب کړئ او زموږ سره یو ممبر جوړ شئ. په راتلونکي ویډیو کې به موږ تاسو سره ډېرې مهمې جملې او ډېر مهم لغاتونه به شریکوو. تر بل ویډیو پورې د ځان خیال ساتئ. په الله مو سپارم. wish you all the very best. د الله په امان.